اپون انسپیکٹرو نو پلاره تدی و دکاندار تلی کچک کولا نو پخوا میں وی لکا وی دا لاس دی ڈنڈا کی دا سے علم کردی اس آغا تلی نشتا ابی دا لاس دا سی نیو دا سی بے پیتلی و طرف تا دا سی اخلاق کول چی تو پزان پیدی پاپاو کی بے والی وی نا آغا فداغا چراغی آغا پور انسپیکٹر اتلی کتا نو آغا یو طرف تا درانو بلخواست پکا یا خدای دا سا مسئلہ دا لکه سدی دا قدنا بیتله دا برات ما پاکی پارسان سخونه دی چول چاگو قتل یو خوام چابڑی بل خوام یو شان مزیم یو عمر یو شان او نوی تله خدا لکه دا دی سا مسئله دا لکه دی که خو پرخشتا یو خوادرانا بل خواوی یو بلکل ماشتا پاکی نو داوی دا خمی دکاندار نوستا تله واغشتا دا سا خبر اگور دا بلکل نوی دا اپور انسپیکٹر ہم حیران ہو چی خدا شید تلے یو شان